سوچ سره دی معاشره کې اوړیدلو روړیدلو سره ګرځیدلو سره دا پخپل راځي ذهن ته. نو دې اصل کې په دې مقام کې دا حاصل د دې دویم دلیل دا دی چې ستا بادشاہ چې څه کوي نو باغې اعتراض نه کوي او مالک الملوک چې څه کوي باغې اعتراض کوي. دا مالک هم ورپسې په دې مناسبت راوړو چې زه دا خپل بادشاہ هغه سره روان شو نو بل مملکت ته به وتښتې بل بادشاہ شته هغه بدله زید درکړي سیاسي پناه به درکړي کنه. نو دا الله په مقابله کې به څوک سیاسي پناه درکړي؟ دا مالکم ورپسې په دې مناسبت راوړو. دا بعضې مسائل وي سیاسي دا خو د دې دغه ظاهري مقام شو دې ته وي اثبات النسخ مع الدلائل. دو دلائل تحقیقی یا وحی و توایا علمی موتوی زکر دوارو اول کیوی علم تعلم او دا درم چش دا الزامی شو تا مر زان دی یهودی جوڑ کھڑے اگر پا موسیٰ علیہ السلام اعتراض کرو تا پا خپل نبی اعتراض کرو جواب الزامی حاصل بدایشی دا خو هغې ته جواب شو خو راشوستي خپلو ته وکړه دا خپل هم نسخ نه پېژني که نه که طالب دی هغې هم نه پېژني کو ملا دی هغې هم نه پېژني ته به مسله بیان کړي وي بجي دا خو منسوخ ده یا لکه نو چا منسوخ کړی ده او د نسخ خپل احکام دي فقها هم اصول د فقه کې ذکر کړي دي محدثینو اصول د حدیث کې ذکر کړی دي مفسرینو اصول القرآن کې ذکر کړی دي بعضو پکې مستقل کتابونه لیکلي الناسخ والمنسوخ احادیث کې شته قرآن کریم مفسرینو هغه ډیر امثال دي د پاره نقل کړی دي آی کې د نسخ متعلق احکامات هم ذکر کړی قواعد اصول هم ذکر کړی دي او بیا غیر امثال ذکر کړی چې کوم ناسخ ته کوم منسوخ ته لکه مخکې ما تاسو وې دا مثال دی چې ناسخ او منسوخ دواړه په یو ځای کې ذکر دي دي کې اړه سر څه شک او شوبه نه دی. دویم هغه وی نسخ کې اصول دادی چې قوت کې به یو شان وي بلکې ناسخ کو ته اوچت وی اعلی په قوت کې دا به ډیره بهتره وي کلی کم از کم چیو شان خوی و سرا او بل دا چه دا ناسخ او دا منسوخ دوارو تاریخ بمعلومی ناسخ با مؤخر وی او منسوخ با متقدم وی دا بلوان دوی دا یو سو خبری پا دیکن دا اتفاقی خبری دی او بس مولا باندی چه خبر خبری لگی کنه وی جی دا منسوخ تی خواه نالی که چا منسوخ که خواه اول خدا وایا ناسخ ولا پکار دی دا ناسخ سوک تی خواه پتا وطا نیشتا دی خواه بس زان حکم لگی مخ کی مطلقی فتوا یا دا اسم سوال دا ناسخ منسوخ کم دا دیر احتیاط نکار زکا قسل پکار دی چ دلتم سبل سے شیت جوڑی چ ستا رستو خپل پہ تفریبی اتا سو کے زیت وضاحت کما تاس بھی بیا تفریو کیا یو خدا ما ننسخ من آیتن ننسخ دی لکلو تموی فی نسختها یا عام طالبانو میرے داتا سر کم نسخہ دا کتاب ته نسخه وی کنه دا په معنی د مکتوب راځي سوره جاسیه کې په دې معنی راځي کتابت کله انتقال ته وی تبدیل تا چې یو لری کې او بل داغي په ځای راوړي معنی لغوی دغه ده دے معنی اصطلاحی کے رو اصطلاح دل تو اس دو متقدمین و متاخرین کے لگے اختلاف تھے جو خدا کے اختلاف وجم ہوا
اول اختلاف وګور بیا به بوجه وایو متقدمین د نسخ تعریف چې کوي هغه وی تبديل النص تلاوتا او حکما او جميعا دا دي تعریف وګور څومره یې سیدی پکې دا تعریف هر جز جز زانه په یو قسم باندې بدلالت کوي تبديل النص تلاوتا نسخ ځکه موږ تبديل ته وی کنه او حكما او جميعا معنی یو نصر آغه ورپسې بل نصر آغه ورپسې چې دا مې ته اول ذکر چې دا پکې اصل دی چې منسوخ به تاریخ کې مخ کې وي او ناسخ به ورستو وي دا به سره یاد کړئ نو دا تبدیل دا نس چه رازی نو دا با یا تلاوتن وی دلتا چونکه خبر زمون دا قرآن کریم دا نزک تلاوتن وی یو دا حدیثو نسخت هم با دی طریقه بانده لیا آمو حدیثی رو ذکر کرده تفسیر سر پایه کم کتابون نکلی آلتو تا عبارتن وی حدیث عبارت ختم کیا حکم باقی پاتی خو غال تک مات زکی مشهور ذکر دے چے عبارت خو غیر اوڑے نہیں دسر ای روایت بالمعنا کی مدا شی ال تپدی مناسبت نشتا لے کوئی ډیر کم زوین کی وے ډیر کم مواقع داسی دی چالت محدثین و در رسول صلی اللہ علیہ وسلم الفاظ را نقل کر دی او چاپا کی خلاف نہ دیکھ رہا نو قرآنی نص تے یو آیت تے دے بدل کو او حکمن یا یو آیت کی حکم دی دا حکم بدل کو نص معنی آگے عبارت شتا رہا او جمیعن یہ دوڑ اندرے کر رہا دا نون سحا کی با دغا مرادوی اصل کی خواه دا نون سحا پا دی مناسبت رو بسی چیئی ریکم دنا بس آرو تار ذہن نو بازی چرا دا سی آیتو دا معنی و دوار تیئیر کی حدیث کی رازی چی دا سور احزاب دا دا سور بخری نو گو دو خواه آدھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ کرشا صحابوں نے یہ کرش دیکھو سو دا پتا چھتا لے گیا دیتوی نون سحا بنا پدید دنون سحا معنی موازی حشو لخ دلتے دا درم قسم شو او جمیعا چنن تلاوت شتا دے ونن حکم شتا دے نو پاتی اصل کی دا دوشو تبدیل و نسی تلاوتا دا معنی چن تلاوت نشتے و حکم شتا دے چه دا غیب مشهور مثال آل دتا زفیقه که وایه کنه دتا ما بل ذکر کرده دیده پاره ذکر کن چه تروس خلکو دیو وجه نپتا وست بگی بل امراب لنخ اسما قسم فتنی دی سڑه حیران شکا نا احنافو کتابون دی نور طول که دا غیب مشهورو اتفاقیم وو تبدیل النص تلاوتن رسو سورة نساء کی براش الشیخ و شیخت اذا زنایا فرجموهما نکالا من اللہ دا مشہور دی اصول شاشو وغیر را نقل کرے او سندن امام احمد دی مسند احمد کی را نقل کرے نو دا نص تلاوت خوص نشتے قرآن کی چاہتا دا سی آیت معلوم دی نشتے و حکم خوشتے کنا حکم خو په اتفاق د اهل سنت والجماعت دا موجود دی چې واده شوی سړی یا ښځې زنا وکړه نو سزا یې رجم دی فرجموهما نو دې ته وایي تبدیل النص تلاوتن
تقبل وسرور دلته کی ما تفسیر کی بیا لیکلی دی بیا ځان لو ګوره اوسره په ضروری چونکه قرآنی بعضی آیات او خپل دا مسله او دا زمون تفسیری طریقه دا یو څو مسائل ورپورې کړي ځکه ته تفصیل کوم که نور مسائل هغه به تفصیل نه کوم دومره وخت نشته صرف اواله به در کوم بیا ځان نه ګوره خو دلته دغه مشکلات دي پکې خاص کر زمون د تفسیر متعلق او سم بعضی خبیثان اوس قرآن باندې اعتراضات شروع کړل چې دا شیعگانو قرآن باندې اعتراض کو او دې باره کې به چې دا څلوېښت سپارې وې خو الس سپارې وې عائشې رضی الله عنها نعوذ بالله بیزی وخوړی دا پکې مشهوره کړې بعضی شیعگان وینا اصل قرآن امام غائب سر دیا و پا آخر الزمان کی راضی خواه نوی بیا سر راضی خواه تا روز نیش تلے ضرورت اوز دیا و نرازی نیر اولی نو بیا پی موسکو خواه دا قیسه دیا و واقع ہے که اوز خواه دیاری نا پرد کو چه خالق ور پسی بلوه شو کرن زان لے قرآن جو کرو اگه تا مصحف فاطمی وی اغه مصحف فاطمی اغه کې سایتونه ځان نه چولی سپک قران او سپک ځان نه چولی فاطمی رضی الله عنها ته دغه نسبت کو دا اهل سنت او جماعت کې دا خبره مشهور ده دا دې جهنم کې اونې خبيث نه ہوتے خو علماء ته ټول متفق دي مرزا نمبر 2 وته وي از اعظم کو بازی مرگری خوبز پڑھان گریان دینا چه سو بخاری لاز کی نیسی ویدا سمون مرگر ہے سو که حدیث ویدا سمون مرگر ہے لیکن حدیث کو شیطان ہوگی جو کچھ سوچ کوا کنا نو آقا دی جواب چیر تاسو شیگانو میں دا اعتراض کوئے چی دی دا خبر کئی نیدا خطا شو کوي نو زکه غي وي کنه هلکه مونږ څنګه کو نو دا حدیث راوړ دی چې کوم دوست پیش کوم امام ابو داود امام مسلم او نور محدثینو مختلفو طرقو سره ذکر کړی صحیح روایت ته او احناف ولین ذکر کړو دا غي په مذهب را دو او بعضو نه ذکر کړو هغه له جواب نه ورته یعنی حدیث خو مشهور حدیث دی کتب ستو کی جو حدیث ہی ناو پچا پوٹ شی نو آئی شیر زلانان چا تا پوسو کو روستو باب در رضا کی رازی خو چیو ما شوم دخپل مورن علاوہ دبل زنانا سینہ اروی پیول ورکی نو دا رضا دیتا مسئلہ دا رضا ہوئی دا رضا پا سو زل ثابتی گی یو زل دو زل دری زل سلور زل پین زل سو زل دیگا مسئلہ دا اختلافی من دین انکار نکو پا حقیقت حال اب روز تو بیان شی دلتا صرف دیتا پارتا مثال جی کرکو نو عائشہ رضی اللہ عنہا جواب او فرمیلو چې په قران کې داو عشر رضاعات معلومات قران کې دا څو چې لزلا یو بچی ته په ورکړل شي او معلوم وي معنی مور ته پته ولګي چې د دې بچی خېټ ته په لړل معلومات دا معنی لازم کله خو بچی اسی سینې ته واچي یا بازي بډایګانې ماشومان خلای سینې ته واچي به غوسې نه کړه او رسو ادارې ځای بچی دا لکه هغه خو شرط دی عبداللہ ابن مسعود وی ما فتق الامعاء چه پیلر او کلمی یہ کلوش پاگی باندی دغل اعتبار دی دا زنی چی بس خلی کی خود اللہ رضائی بچے شکا نو عائشہ رضی اللہ عنہ آگے او فرمیل دا پا قرآن کیو عشر رضعات معلومات دا دو خبری پاکی ویلن دا یو تی اصل منسوخ دا بلا خلی دا منسوخ
چې لز زله به دا پی ورکولو معلوم به وي چې جهالت به هم پکې نه وي چېر لس زله به یو کو بنی او پی خېټې ته تلي دي او کو نه دي تلي معلومات دا معنی نو دا ثم نسخه دا بیا منسوخ شو نو دا دې لپاره مثال شو او جمیعاً دپاره چې نه اوس تلاوت شته دی او نه حکم شته دی یو هم نشته دی او جمیعاً پکې راغلی نو د دې په ځای راغی چې خمسه رضعات معلومات نیوهن مما یقرا دا د هغه نو چې دا لوستل کېدی شو او رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات شو خلکو دا لوستو نو چې تاسو چې وایې قرآن دی نو دا کوم دی قرآن کې دا حدیث کې راغلی دا قرآن دی دا په قرآن کې کوم دی زاغه بل خو منسوخ وایي دا پکې کوم دی وایي ځکه خو شیطان رښتیا وایي که تاسې خبیث دی هلکه حدیث چې دا حدیث دی دپاره هغه دا خبیث وایي یا خپل غلط استدلال تکی لکه دا اوس راعنا موږ وې راعنا صحابه وې يهوديان وې او يهوديان په غلط طریقه وې کنه دا امت کې داسې خلق شیطان د وسوسو د وجه پیدا شي خا سه انساني شیطانان نه سه جنی شیطانان نه ان څه چې حدیث سره کار نیو نه قران سره نه هغه ونه سه جواب ورکړي ډیر به خبيسته ډیر څه عمر کې ګډ ورکړي انت شو راه جواب کوي چې مقصد د عائشه رضی الله عنها داره چې دا خمسه رضعات معلومات منسوخ التلاوت دي منسوخ الحكم ندي نو دا دومره رستو منسوخ التلاوت شوه ده چې اکثر صحابو ته به پته نه و نو دا به لوستو رستو ته پته ولې چې دا خو منسوخ التلاوت ده نو د دې لوستل پاتې شو حکم باقی ده لوستل نشته دی نو دا اصل کې د دواړو لپاره مثال شو چې تلاوت نشته حکم شته دارنګ نه تلاوت شته نه حکم شته دی دا یو حدیث کې دواړه مثال راغلو نو دا مشهور حدیث دی پکې هغه مثلا راغله او دام پکې راغله او دا سیم پکې شته دی حکمن دا معنی شو چې حکم منسوخ دی او الفاظ شته حکم منسوخ دی الفاظ شته دا به اصل کې اهم قسم پکې دا دی دلته دا ټول اهم دي په خپل خپل ځای باندې خو دلته زموږ د تفسیر مناسبت سره چې داسې آیتونه دي چې هغه منسوخ الحکم دي منسوخ التلاوت نه دي قرآن کې شته او حکم یې نشته دی نو دا درې قسمه شو دا غي مثال مې د ذکر کو نور خدای دې پوره کتابونه په دې لیکل شو زه به تاسو په دې لیک واقع سو وایم خدا تفصیل مې دې د پاره مقدمه جوړ کړو چې روستو ګورو مشکل راغره یو نه دې او دوه پکې غټ مشکلات جوړ شي نو دا درې قسمه یاد کړئ چې تلاوت منسوخ شوی حکم باقی دی دا غي موږ دوه مثال ذکر کړل دویم دا چې تلاوت هم منسوخ دی حکم هم باقی دی هغه دغه کې راغی او یا مې ته مثال د سورې احزاب ذکر کړل دریم دا چې حکم منسوخ دی تلاوت باقی دی که قرآن اوس ګوره خدا ته وایم اصل مقصد ما ته وایي دلته د ذکر کولو د دومره تفصیل کولو هغه داري درې دا شو او تخصیص العام او تعمیم الخاص او تطلیق المقید او تقید المطلق نو سلور دا شو هغه درې شو سلور دا شو دا وو قسمه دا د متقدمینو په نيزو په منسوخ کې وو چې حکم خاص ته اول بیا عام شو چې دا حکم عام شو یا یو حکم عام او رستو خاص شو دوه دا شو
یو حکم مطلق دے بیا مقید شو، یا مقید و مطلق شو. دادی سیوتی او برهان والا او دینور بعض مفسرین تفسیر سر ذکر کری پینزه سوا آیتونا پا دی تعریب باندی منسوخ دی پینزه سوا آیتونا دی تعریف لانده زکر وہ قسم شو کنا دری اغشو سلور داشو ناغی بیال تا ذکر کری چی دا کم کم دی دا یو مقام شو متاخرین را لاغی دا گران شد دا سو کس دکولی شد راشه مونږ ته یو بل تعبیر کو خا تعریف و ته وایا خطاج سے تعریف کوے مونږ لند وایو چې ازالت و مستقر من الحکم بالخطاب واردا متراخیا لولا لکان السابق ثابتا بس لند خبر شو لا یو تعریف شو جامع بیا وره ازالت و مستقر لری کول دا هغه حکم چې کوم قراری مونته معنی مخکې ثابت ده من الحکم دا هغه بیان شو بل خطاب پس سره زایل کې پاک خطاب سره ته جانب د شارع نه راغله ده او څنګه راغله واردن متراخیا راغله ده روستو لولا لکان السابق ثابتا کو چر دا روستنی نه وینو هغه مخکنی به وی ناغاول چکم خبرم یا توکرا پا کیراغ للکنه چه ناسخ با روستی او منسوخ با مخ کی دا بگر یاد ساته خ دی تعریف پا بنا بانده آتا سویوتی میتوی دا غزی کر کردی شل آیتون منسوخ دی پینزو سو تا کورا و شل تا کورا سمرا فرق دی نو دی که اصل که داغا مخکنی دری وڑا واچه ول چه کلبا حکم منسوخی کلبا عبارت منسوخوی او کلبا دوان منسوخوی دا دا ازالت و مستقر رسال دا دری وڑا ذکر کرل دری وڑا پکی راق نیل او دا روز چه موسلور ذکر کرل دیتی اخ کل دیتی اول اخ کل دیتی اخ کل نمشتے کنا تازو بای تعریف کی ذکر کرل پا معاشره دا علماءو که او پا معاشره دا عربو که او دانه دا عجمو که دا مشهور دی اگه اولی زانه نوم ور کرده نو چه زانه نوم دی ور کرده تیولی پا دی که چیخ نو خاص حکم او عام حکم خو شریعت کم داده دا علماءو که اصطلاح کم داده او دا عوامو که اصطلاح کم داده چاله که دا حکم عام دی طولو تره و کنه خاص دی دا غره مطلق و مقید نو مقید زان لنوم دے مطلق زان لنوم دے خاص زان لنوم دے عام زان لنوم دے نو دائی خوزان لنوم نشتے نو دا دے دین او باسا چا آسان شو ہوتا نو چا غیر تو کل زان لسرور قسم دی پا یو اعتبار وطا ناسخ منسوخ ویلی کی پا بل اعتبار دا غب خاص عام مطلق مقید نو دین او کل چلے گا آسان شو پینزی سو آیتونو تا گورا او شلو تا گورا نو دا شل پاتی شو ما تسوی حقیقت حالم اقا یو دیخ دا منکرین حدیث دا اعتراض کم ذکر کی خو چه رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبیین دے دیکھو سوک شک نہیں کھی کنا ازان دا مسلمانی بیاری دیکھ شکم کی خود دی خبری دا پورا اثبات دا پارا اللہ پاک یو واقعی شید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پجوسا کی پیدا کرو دا دیزے کی دا کرپندی چو دتا زوائے کنا دا دلتا دیو گوئے سر دلتا دیزے کی وہ تا پیدا کرو نو دا غی وجہ نبا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اکثر سادر دا سے کرو ایا بے بٹنے کو کمیس بے چولو بٹنے بے پرانستو نو گریوان بے دا سے کرو نو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا دی مناسبت باندی گریوان کلو کلو چی سو گوری اکثر یہودیان براتل داوی تورات کی دا مسئلہ ذکر وا اصحابی وی فدور تو زشان راتاو شم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوئے شو چی دیشات سو گوری نو دا غیراتنو را کلو کلو
ما چې وکتل دا دی د کرپندی سره خوا کې وی داسې غوښه غوندې وه ناشېزه چې بار راوتې وه او ګیر چاپېر ته داسې واړه واړه خیلان وته وي دا مونږ ته زخی وایو که نه او دې زخی باندې ویښته مې که نه نو داسې ته دغه ګیر چاپېر وی دې ته خاتم النبو وی. نو یو صحابي چې کتلی دی نو هغه وایي مثل زر الحجله دا دا اوس به مې بعضې علاقو کې زاړه عادت ختم شو. نو پخوا به عادت دا و زموږ د کلو کې چې دا ناوې به یې راوړله که نه نو دا بیا په اوښ راوړه ګاډي ماډي خو نو نو هغه اوښ والا به دې د پارې یو ښایسته شال او ښایسته کپړې ساتلې وې په هغې اوښ په هغې کیجاو باندې به یې چولې وې او هغې ته به یې ډولی وې اب قیمتی کپڑا وا او داغه بٹنی بم ډیره قیمتی وی ای به ډیره پیسې اغستلې. نو زکه صحابی د خایز د وجنا هغه بٹنی سره تشبیه ورکی چې مثل زر الحجلا او داغه بل صحابی حقیقت حال بیان کړ چې دا بوزع ناشزه ده غوخه و بار راوتی وا بل صحابی بل تعبیر کو بل بل تعبیر کو نو دې راغه وې چې دا څنګه حدیث یو یو سی بل بل سی یعنی کنه ته وګوره شیخ یو دی کنه خو ته یو ناشنا شی چاته وخه نو یو ته په خپل الفاظو تعبیرو کې بل ته په خپل الفاظو کې بل په خپل شیخ هغه یو دی تعبیر کې فرق دی او تعبیر کې فرق وي. دا ماتې دې د فر طالبان مثال دا ذکر کړي چې عباراتو ناشتا و حسنو کا واحدو نو دا منکر حدیث راغوی دا څنګه احادیث یو یو سکی بل برسی یعنی که شیع ټول یو دی نو دلته شیع یو دی خو هغې و تا منسوخ وی چې خاص و عام شوی دا منسوخ شو یا الټا مطلق و مقید شوی دا منسوخ شو یا الټا او دی و ته وی نه هم دغه نوم دی بس دی پرېږده په دې خپل ځای کنه نو شیخ هغه یو دی کنه بل څه شیخ خو نه دی. په دې کې پنځلس آیتونه داسې راواخیستل وروسته به ته ځای په ځای د هغې نشاندي کوم که نه هلته وګوره ځان فوز الکبیر کې دې کې د هغې پنځلسو د الفاظو د عموم په بنا بله معنی هغه ذکر کړله چې هغه معنی په نس کې وا بل نس کې حدیث کې وا یا قرآن کې وا هغه معنی راوړه دلته ولګوله نو معنی هم صحیح ده دا الفاظ په هغې دلالت کوي نو په دغه معنی منسوخ نه شکه نو هغه کوشش وکړو پنځه لسې ته لرې کړو وایي دا منسوخ نه دي پاتې پنځه شو پاتې څو شو پنځه چې پنځه پاتې شو نو لار خو پلو شو په شاول الله خو چا اعتراض ونه کړي ځکه په هغه به څوک اعتراض وکړي هغه د ټولو پلار دی که نه خو بریلیان دي هغې وایي زموږ امام دی خو دیوبندیان دي هغې وایي زموږ امام دی کوال حدیث وی غیر زم گئی مام دیکھ نو پاگه سو که اعتراض که اولی شی نو چه پاگه اعتراض و نکو روستو حسین لی رحم اللہ راگه ناگه وی لار خواستیم جوڑ را شدی پینزو هم دقسی معنی اوکا کنا ناگه دا دی پینزو آیتونو هم دقسی معنی اوکرا دا شاولی اللہ پا طریقه لر چوی دا دی معنی اکو منسوخا ندخل دیکی بدا یاد ساته بیا وره چې دغه 500 آیتونو کې شلکم 500 چې متقدمینو ته منسوخ وي متأخرونو ته خاص عام مطلق مقید وي بس دغه فرق دی شیخو ما غدې کنه چې کومه معنا متقدمینو اغستله هغه متأخرینو مو اغستله خو هغې ولا یو نوم ورکړه دی ولا بل نوم ورکړه دغه فرق دی وروستو شل آیته چې پاتې شو اکثرو مفسرون دا منسوخ دی په دغه معنی مشهوره باندې شاه ولی الله زم ویم چې دا منسوخ دی په دغه معنی مشهوره باندې خو دا الفاظ دی او بل معنی دلالت کوي او هغه معنی په نورو نصوصو کې موجود ده په هغه معنی دا نه دی منسوخ خبرې ته لږ سوچ وکړه زه به ته موش نمونه خروار خیمه ټول نشم کولی دا مفسر دی
نسخ نه چولټ انکار وکړه. الکه نسخ نه انکار مکو نسخ به ثابته. ځکه نسخ به ځکه ثابته چې هلته اول خبره مې درته وکړله چې دا زموږ عقیده ده او دا هم دعوه ده چې نسخ شته دی او د دې د وجه نه د یهودیانو او د نسوارو دین منسوخ شوی دی. نو د نه چې بل څه جوړه نه شوه نو قرآن کې نسخ نشته دی. که قرآن کې نسخ ولې نشته دی؟ چته چاو به اعتراض کړي چې دا څنګه کتاب دی چې دغه منسوخ آیتونه دي؟ دوی ته دا جواب وکړو. تا جواب نه دی کنه. دا خو متل دی چې باران نه پټې دی پر نالی لاندې شپا شو. دا خو بل څه ته بیا جوړیږي کنه. نو دې خبرو باندې لږ سوچ کول پکار دی. دا پس منظر د دې په دغه طریقه خو بیا نور مثال وغیرہ مول ټول ذکر کړی دي. نور به بیا روستو راشي. نون سه حاکه دغه معنا واخله. دا دې دواړو شوباتو حاصلو په دې طریقه قران کریم جواب کوي په دریو طرق باندې هغه مو وي. دا کما سئل موسی من قبلو مددي رسو امثال د تخیه چې دا وګوره دې سینه اعتراضات کړو مخکې سره لیکتي چې خالو ګو رسو ګوره بیا چې په موسی علی السلام باندې دې يهوديانو سینه اعتراضات کړی دي بیا دل هغه وجه بیانې چې کوم مخکې بیان شو لغه ود کثیر من اهل الكتاب ود معنی تمنا دا علوم تمنا یې د مخکې مې ته دا معانی وکړي ته تجرید وي تجرید به وکړه د لو کې تجرید وکړه او مصدریه کا معباد به دې په تعویل مصدر شي نو معنی دا څه وکړه غواړي تمنا کوي ډېر د اهلي کتابونه بیا هغه کثیر وسر راوړه لو يردونكم گمراه کول ستاسو پس د ایمان ستاسو نه کافر کول چې وګرځي تاسو ر کافران معنا د تصویر پکې وکړو بس اسانه بشي تا غواړي ډېر کثیر پکې راوړو بار بار دا ګوره د اهلي کتابونه گرزول ستاسو پس د ایمان ستاسو نا کفارن کافران کفر تا دعوت ورکی تا کافر کول غواړي دے حاصل شو زکر دا اعتراضات کی او دا کار ولی کئی حسد من عند انفسهم حسد خمیت پر مخی سبق کی تیر شکن والتی تعبیر پر بل زبان دے کچھ حکم مصر راشی خان والتی تعبیر پر بغاوت باندے کچھ چې داسې حسد ګورې بغاوت ته رسي دا قباحت ولا ذکر کړه ادا کم زین راغله من عند انفسهم دا راوته د دې نفسونو نه پته بوت نه وینه نه من بعد ما تبین لهم الحق پس دا غنا چې خو ازیا شوه دې ته حق دا خلق خود وجلونی چې دا کار کوي وینه فعف بس عفو کوي وصفحو او مختیار ہوئے تردی چراولی اللہ پاک پل حکم او بے شکان لائے پار یو شیز قدرت در ان کے نو بازو دام پھنا سیخ کشمار کرے دیکھا چا اللہ حکم رو لیکن جہاد کوئے کرے سور توبہ کی بروس تو راشد دی سرم کوئے خوائے نا دا دعیت عذاب خی دعیت وی دعوت چلاوا او که څوک دته بدې ردې وي یا نه مني نو عفو صفحه کوه دا دعي سره ولګوه بیا منسوخ نه دي او یا دا د خپل ځان سره ولګوه دا دوه تعویله دي مشهور نو د دویم تعویل خو مشهور حدیث دی عائشې رضی الله عنها امام ترمذی هم شمایلو کرا نقل کړی نور را نقل کړی چې هغه وایي ما رأیت رسول الله صلی الله علیه وسلم منتصرا من مظلمه ظلمها قط رسول الله صلی الله علیه وسلم چا ظلم کړي معنی بدر دی وته ویل دي کنځلی وته کړي دي بس عفو به وته کړي چا دې سره نه ویل چا له تاولې ماته کنځلی وکړي مشهور واقعا چا روس تو وخت کې خالد رضی الله عنه بیا ایمان راوړ اسلام غالب وو ذل خویسر را پاسې دو او تو اعدل یا محمد خان لوی مجمع شو ته
خالد رضوانو عمر رضوانو سو وسو شو وی جی اجازه ترا کی چدا سټ ولو او رسول سنه نه بس پرې کې دی دا د هغه شان دا ډیر مثال ګوره نو عائشه رضوانو دغه ذکر کړ چې د چانه بدل نه دی اغستې عفو صفحه کوله هم لم ينتهك من محارم الله چکلو پکې د دین سپکاوی نه و داغه خپل ذاتی مسله وا بیا به چاته سنې او چې د دین سپکاوی براغه کنه نو بیا وته ایس لوټینګ دل خان بیا به دومره غوسه شو او چې تر شو به داغه بدل نه وغه سترغه بنه سړې ده دا پاغه محمول کې بیا منسوخ نه ده واقیموا الصلاه واعطوا الزکاه د بیا په دې مناسبت وروړو چې دا ځی خلکو سره د مقابلې نو سبق یې بس وی موسی خو غو سبا یې سړی لیک صدقات پر کو صدقه رد البلای دی اور بس په دې مناسبت بیا ورو دواړه ذکر کړل قائم و منز ور کوي زکات او دین علاوه کو نور چې تخ کارونه کینو طالب بګزان لا فائدہ نه بل چاته بکی نشته لري راځنی چې دا دومره ترغیبات قران کې ګورا په حدیثو کې ګورا اته هر دې کې به دې څه خیر دې دا ټول ستا خیر لټي دا د دین اسلام کمال ګوره دا سي خیرسته دین دی چې خیر خوایي ټول د بل لټي دي کې خیر متعدی دی ذاتی خیر سره سره خیر متعدی پکې دی او خاص کر دای ټول خیر چې لټي یا د بل لټي کنه په خپل خواسم دی وما تقدموا لانفسكم من خير دلته خير سده په معنی د نیکو اعمال اعمال صالحه چې وته وي نو دغه دوی ذکر کړو دین علاوه کو نور کې کنه ستاسو کې ځان له خیر دی او خیر هم د ذکر کې چې خیر سده هغه چې لګه تاسو د خپل ځان د پاره سنې کمال تجدو عند الله او به مو مه دل را د الله سره د دل ځای کوي نه دی به ثواب در کوي او ان الله بما تعملون بصير دې په دې دلیل ذکر کو چې دا دومره اعمال دی یوازې د یو تھند او دا دومره مخلوق اعمال کوي نو کې دي شي غایب شي الله پاک موږ ته ځکه لیدون کړي د الله د علم نه غایب دی تانه ییر شو الله نه غوډی ییریږي کنه بیا غ زړه مسله د اخیر وړي خودته ول نه مات جدا کو دته په د زجر د پاره وي ته وګور دته دغه کارونم کوي او بیا هم جنت ځان پورې خاص کړل دی